ሰላም ግራነ ኩችኛኑ ላለዩ ቢቦታ ስተሃር ከለይኪ ዘነንታ ስተ ደ ትራፊክ ደ ትራክ ኪሳከውም ደ ትራፊክ ትራክ ፔጅኒ ዱየነ ፔጅኒ በሰረኩን ኪ ከታሲ ወጎሬ ኖ ደ ትራፊክ ትራክ ለጊዥ ከለች ሙዥ ለሰረክ ስቲሪዥ ኖ ደ ትራፊክ ትራክ ምረስትራ ሰረኪ ች ፐርሰም ወክቲርሱ ከሱር ትራክ ወለጌዲ ኖ ሙዥ ደሪዥ او چې زره خون شین څراغ روشانه سي نو بیا لمړی شیلاسته ګورو بیا کینلاسته ګورو راسته لاس چپلاس او بیا چې موټرونه بایسکلونه نور شانه په احتیاط ریجو شه د ترافیک څراغ یو مهم شی دی خو یو وخت یو شهر په دغه شهر کې هیڅ چا د ترافیک څراغ نه کتل خلک دغه ستریدل ماته لالي مخ کېول چې ولی نه پېژم نو خلک به نو مخته سور څراغ به ټول ورځ نارې وهلې اے خلکو ودرېږي مځي موټر به وایي خلک به روانو او کله چې به شین یا زرغون څراغ بل سو نو هغه به په آرام باندې ځغ وکړي چې مهرباني وکړي په احتیاط له سړک تیر سي خو خلک به ولاړ موټرونه به تیرېدل هر ورځ دغه حالو یو ورځ سر څراغ خوا بد کړه داسې خوا بد کړه چې توبه د کښېنستي او نور ونه لګېدي شنه څراغ څو ځلې ورته وویل چې ګوره داسې مه کوه ولاړ سه خپل کار دې وکړه خو سره څراغ وویل چې څوک زما خبرې ته غوږ نه نیسي زه ولې ګرده ورځ کار وکړم زم کار نه کوم ځه په دې خبره د ښار نور سره څراغونه خبر شول هغوی م وویل چې دی کار نه کوي موږ هم کار نه کوو اوس نو نه یوازې چې خلک نه پیدا چې کله تیر سي موټرونه هم نه پیدل چې کله ودرېږي او کله حرکت وکړي په ښار کې یو عجب حال سو ټول سړکونه بند سوه سور څراغ به ټول ورځ خپه ناستو او شینم نه پوهېدی چې څه وکړي خو یو سهار یو پلار له خپلو درې زامنو سره تیرېدی پلار وویل بچیانو ودرېږئ چې څراغ زرغون یا شین سو بیا به تیر سو دته زرغونه څراغ خبره واورېده او پر سره یې غږ وکړي چې هله را ولاړ سه دغه سړی ما ته په تمه ولاړ دی چې ته کار ونه کړې خو زه هم کار نه سم کولی سره څراغ سر راپورته کړي او لاندې یې وکتل چې سړی څه وایي سړی خپلو زامونو ته ویل ګورئ بچیانو په دې ښار کې نه خلک د ترافیک څراغ ته غوږ نیسي او نه موټرونه ورته درېږي یو زوی پوښتنه وکړه چې بابا نو ته ولې ورته ولاړې پلار یې وویل ګوره زوی یو څوک خو به سم کار کوي اکشر زوی وویل چې بابا دا څراغ خو لکه چې مات دی هغه درېیم ورور یې وویل دلته کله برق سته کله برېښنا سته دا خبره چې سره څراغ واورېده نو لکه یو عسکر له ځایه ولاړ سو او په یو وار روښانه ولګېدې زرغون شین څراغ هم خوشحاله سو او شیبه وروسته هغه ولګېدې پلار چې شین څراغ ولیدې نو زامونو ته وویل چې اوس نو په احتیاط له سړکه څخه تیر سئ او دوی ټوله په احتیاط له سړکه تیر سول د دې سړک کار خو سم سو خو د ښار نور سه څراغونه لا ناست وو زموږ سره څراغ په لوړ غږ پر هغوی باندې ناره وکړه چې دوستانو را ولاړ سي که خدای کول د دې ښار خلک به یو ورځ موږ ته غوږ ونیسي بس نورو رنګونو هم کار پیل کوي که څه هم خلکو موټرونو لا ټولو ته غوږ نه نیوئ خو دی ویل خیر دی یو ورځ به خلک زموږ خبره واوري نو دا وه د نن کیسه بیبو ما ته مخکې ویله چې لیمې ته نن څراغ ته للو للو وای نه څراغ ته للو نه وایم څراغ خو ټوله شپه ورځ کار کوي زه نن کوچنیانو ته او تاسو ته للو للو وایم للو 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 خوب دې درسې تر لیمو نن مو زده کړه دوه رنګونه سره څراغ ته موږ درېږو زرغون شنه ته روانېږو دا خبرې زده کوو هم و نورې ته ښیو ښه کوچنیان خو اوس بیدېږي سبا کل غوندی ویشیجی للو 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 خوب دی درس تر لیمو